بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن مونږه د چپټر 5 ا سیلولر لایف سلورم ټاپک وایو. هغه ټاپک نیم دی کلاسیفیکیشن اف وایرس. نن به مونږه د وایرس کلاسیفیکیشن مبارک خبرې کوو په دې ویډیو کې. ان شاء الله مونږ به د وایرس کلاسیفیکیشن په دې ویډیو کې زده کوو. اخره کلاسیفیکیشن اف وایرس نیډ ولې راغی، ضرورت ولې راغی؟ ځکه چې مونږ ته د کلاسیفیکیشن د وایرس پته وي، نو د دې یو خو دا ده چې ریسرچر ته به د دې د سټډي کې ډېره زیاته اساني، ریسرچر ته به د دې په سټډي کې ډېره زیاته اساني. بل دا دی چې وایرس زموږ سره یو ډېر ډایورس ګروپ دی، او دویم دا خبره چې وایرس ډېر ډایورس کریکټرسټیک دي. نو چې کله د دې دا کلاسیفیکیشن وکړي، نو دغه شانتي د دې دپاره بیا انټي وایرل ډرګ او ویکسین ډېر په اسانه باندې تیارېدی شي. چې آیا وایرس شیپ څنګه دی، آیا وایرس سایز څومره دی، د دې سټرکچر څنګه دی. نو دغه شانتي په دې بیس باندې چې دا کله زموږ سره ډیویژن او د دې کلاسیفیکیشن وشي، نو ریسرچر ته بیا ډېر په اساني په څه کې د ویکسین په تیارېدو کې او دغه د ویکسین په تیارېدو کې په انټي وایرل ډرګ کې. بل د وایرس چې کله کلاسیفیکیشن وشي، نو د هغې مونږ فار ایگزامپل یو نیو اوس وایرس راغی، نو هغې مونږ ته دغه شانتي بیا پته لګي چې دا کم ډیزیز خوري. نو چې کم ډیزیز خوري، نو دې دپاره مونږ کم از کم په معاشره کې یو اویرنس کوو، او د هغې اویرنس دپاره بیا مونږ دغه چې کومه د وبا راغلې ده، د دې نه به دا په یو سپیسیفیک پوینټ باندې او خورېږي به نه، ځکه د وایرس مونږ ته پته یي که نه چې دا د دې سیز نه خورېږي. دغه شانتي یو کس ته وایرس دی، هغه هم په ځای کې دغه شي کورنټین کړی، هغه ځای کې به یي، بهر ته به نه راوځي. که بهر ته راووتو، نو دغه مسله به یې جوړه کړې، لکه څنګه چې کورونا وایرس و. نو د وایرس کلاسیفیکیشن دا ډېر زیات ضروري دی. اوس د وایرس کلاسیفیکیشن زموږ سره په دوه ټایپس باندې کړی دی. یو ته مونږ ان د بیسس اف مارفالوجي ویلی شو، بل ته مونږ ان د بیسس اف هوسټ ویلی شو. نو راځو مارفالوجي بیس باندې مونږ ګورو چې د دې څومره ټایپس دي. مارفالوجي مونږ څه ته ویلی شو چې یاره په هغې زموږ سره سایز، د هغې مونږ سایز ته ګورو، د هغې مونږ شیپ ته ګورو چې د دې شیپ څنګه دی، سایز یې څومره دی، د دې سټرکچر څنګه دی. دې ته مونږ مارفالوجي ویلی شو. څه ته ویلی شو؟ مارفالوجي ویلی شو. نو اوس د دې په لحاظ سره زموږ د دې درې ټایپس دي. یو ته سپیریکل وایرس ویلی شو، بل ته ټیډپول ویلی شو، بل ته راډ شیپ وایرس ویلی شو. سپیریکل وایرس د مطلب نه پته لګي چې یاره دا به سپیریکلی بالکل د بال په شان دی وي. د دې اگزامپل دی پولیو وایرس. پولیو وایرس هغه وایرس چې هغه زموږ سره په چلډرن باندې اټیک کوي، په هغې یو ډیزیز کاز کوي. نو هغې ته مونږ څه ویلی شو؟ پولیو وایرس ویلی شو. هغې لاس او خپې بیا کار نه کوي، بیا کږي. نو راډ اور رفلی سپیریکل ان شیپ، دا به یا راډ ای یا به رفلی سپیریکل وي. نو دا به مونږ په دې شیپ کې دا میلاویدی شي. دې ته مونږ آلسو کالډ پولی هیډرل یا آیکوسا هیډرل ویلی شو. پولی هیډرل مین مینی سایډډ. دې ته اوس ته وګورئ مینی سایډډ دی، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نو مینی راغله که نه، د دوه نه زیاتېږي نو مینی. دغه شانتي یا آیکوسا هیډرل، آیکوسا مین 20 او هیډرل مین سایډډ، چې په هغې زموږ سره 20 سایډډ دي. که تاسو دې ته اوس وګورئ که نه، دا بالکل رفلی سپیریکل دی که نه. نو ګورو تاسو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 یو طرف ته شو، 10 دی بل طرف ته شو. دا زموږ سره دغه شانتي دې ته مونږ آیکوسا هیډرل هم ویلی شو یا آیکوسا هیډرل وایرس. دا اوس وګوره رفلی سپیریکل دی که نه، په دې باندې د پاسه سپایک دي. څه دي پکې؟ سپایک دي پکې. ها، 2 نمبر دی ټیډپول شیپ وایرس. د دې اگزامپل دی بکټیریوفیج. بکټیریوفیج مین هر هغه وایرس چې هغه زموږ سره په بکټیریا باندې اټیک کوي، د هغې دپاره سپیسیفیک هوسټ بکټیریا یي، په بل څیز باندې اټیک نشي کولی. نو دغه شی ته مونږ بکټیریوفیج وایرس ویلی شو. دا جسټ لایک ټیډپول. ټیډپول مونږ کټیسري ته ویلی شو. په دې اوبو کې که تاسو لیدلي که نه، سره غټې نورې لکۍ، دې ته مونږ کټیسري ویلی شو. نو دا بالکل جسټ لایک د ټیډپول په شان دي. نو د دې هیډ دی او دا یې زموږ سره لکۍ ده. نو ګوره دا یې هیډ شو، دا یې هیډ شو، او دا یې زموږ سره ټیل شو. نو دا بالکل ټیډپول په شان دي. دې اگزامپل بکټیریوفیج. دا داسې وایرس دی چې صرف په بکټیریا باندې اټیک کوي. بل 3 نمبر دی راډ شیپ وایرس. دا راډ شیپ وایرس د راډ په شانتي، یا دې ته مونږ هیلیکل وایرس هم ویلی شو. دا بالکل هیلیکل دی. دې د کیپسومیر د پروټین چې کومه دي، دا زموږ سره په داسې ارینج شوي چې دا زموږ سره یو هیلیکل
سټرکچر شو کوي موږ ته. نو ګوره ټوبیکو موزایک وایرس هغه وایرس چې په زموږ په ټوبیکو پلانټ باندې اټیک کوي او په هغې کې ډیزیز کاز کوي، نو هغې ته موږ ټوبیکو موزایک وایرس ویلی شو، یا موږ دې ته راډ شیپ وایرس ویلی شو. دا یې د اگزامپل دی، راډ اینډ هیلیکل شیپ. اوس ګوره دې دا پروټین که تاسو ویلی که نه پروټین کوډ دی، دا دې ته موږ کیپسیډ ویلی شو. دا څه نه جوړلی، دا کیپسومیر نه جوړلی. نو دا داسې ارینج شوي دي چې دا هیلیکل شیپ یې موږ ته راکړی دی، هیلیکل اپیرنس یې موږ ته راکړی. نو دې ته موږ ټوبیکو موزایک وایرس ویلی شو. دې بل اگزامپل شوګر کین موزایک هم دی. نو دا زموږ سره جینیټک مټیریل په دې کې، او دا زموږ سره پروټین کوډ دا زموږ سره د هیلیکل فارم کې دي چاپیر شوی دی. بل ان د بیسس اف هوسټ، هوسټ هر هغه سیستم موږ ویلی شو په هغې باندې دا وایرس اټیک کوي. نو لیوینګ ارګانیزم دې دپاره هوسټ دی. دغه شانتي لیوینګ ارګانیزم کې پلانټس راځي، دغه شانتي پکې زموږ سره انیمل راځي. نو دا د لپاره هوسټ دی. سپیشلی د دې وایرس لپاره سیل از ا هوسټ دی چې په کوم څیز باندې دا اټیک کوي، نو هغه د لپاره صحیح هوسټ دی. انیمل وایرس، انیمل وایرس، پلانټ وایرس، د دې زموږ سره بیا 3 ټایپس دي. دا که په لانګ کوېسچن کې نه راشي، په شارټ کوېسچن کې به راشي، یا زموږ سره په ایم سی کیوز کې به راشي. دا ګوره یاد کړئ، د دې چې دغه مه ګورئ. Animal virus only that can cause disease in animal and human being. دا داسې وایرس دی چې دا زموږ سره په هیومن بین کې او په انیمل کې دا ډیزیز کاز کوي. لکه اوس په انیمل کې به زموږ سره دغه شانتي په هیومن بین کې که تاسو موږ وګورو کورونا وایرس څومره تباهي کړله، دا ټوله دنیا یې وردول وه. دغه شانتي د دې زموږ سره دا زموږ سره مشتمل دی کنټین یا د کنسسټ اف ډي ان اے اینڈ آر ان اے ایز ا جینیټک مټیریل. د دې لپاره جینیټک مټیریل آر ان اے به کیدای شي یا به ډي ان اے کیدای شي، آر ان اے یا ډي ان اے. کامن ډیزیز که موږ د دې وایو نو که نه په هیومن کې، نو په هیومن کې ایډز دی، ایکوایرډ امیونو ډیفیشنسي سینډروم. سینډروم موږ کلیکشن اف ډیزیز ته ویلی شو. اوس ګوره ایکوایرډ امیونو ډیفیشنسي دا وګوره که نه دا امیون سیستم دا داسې ډیزیز دی چې دا د امیون سیستم څه کي، دا ډسټروی کی، دا ویک کی، دا کمزوری کی. او بیا پر یو انسان یا لري ته موږ ټول وساتي، نو د هغې بیا مثال داسې شي چې په دې بیمارۍ پکې دومره ډېرې راشي چې مثال د سندخو تول وي. سندخو تول که تاسو چې لیدلی که نه، یوه سندخه وراچوه بل تې وځي، 5 وراچوه، 5 پکې وراچوه، 3 دې دانګي، 4 دې دانګي. دیٹ مین د دې مطلب څه شو چې یاره دې ایډز والا مریض ته داسې حالات وشي چې په آخري سټیج کې خانه بیا د بیمارو خبر وایي، بیمارو جرړی بیا یاره وایي دا خو سم د بیمارو جرړه ده. بعضې نو خلک وایي یاره وایي دا سم د بیمارو جرړه. دغه شانتي دا څه وشي، ایډز دا یو ډیزیز دی چې دا د انیمل وایرس دا څه کوي، کاز کوي په انیمل کې او په انسانانو کې. پولیو وایرس تاسو ته په خپله پته ده په وړو ماشومانو کې راځي. سمال پاکس دا زموږ سره دا داسې کانټیجیس اکیوټ ډیزیز دی چې په دې کې به زه تاسو ته پکچر وښیم. په دې کې د ماشومانو یا د انسانانو دا شکل دا داسې شوی چې انسان تیریږي. دا دومره خطرناک وایرس دی. نو دا په دې کې زموږ سره په انیمل وایرس کې دا زموږ سره راځي سمال پاکس. پوه شو؟ دا یو دغه ده، دا یو ډیزیز دی. دا یو میزلز خسره ورته ویلی شي. دا میزل په دې وجود باندې کچې دانې راوځي، سري او دا وجود ټول کور کی، دا وجود څه کی، دا ټول کور کی. او دا په دغه چې کومه دی په لایف کې یو ځل راځي. پوه شوئ؟ دا په لایف کې څه کېږي، یو ځل راځي. دغه شانتي ممس دا هم یو ډیزیز دی. ممس دا به زه تاسو ته بیا په هغه پکچر کې وښیم نه. ان انفلوئنزا زکام چې کومه دی دا زموږ سره دا د څه دي، د هیومن دی کامن ډیزیز دی. دغه شانتي کورونا وایرس دی، نور هم دي ډېر زیات دي. پلانټ وایرس د وایرس دیٹ کین کاز ډیزیز اینڈ ریپروډیوس اونلی، چې دا پکې دا ډیزیز کاز کوي، نو دا پکې ریپروډکشن هم کوي که نه دا وایرس هو اونلی ان پلانټس، چې په پلانټس کې کېږي او په پلانټس کې د دې ریپروډکشن کېږي او په پلانټس کې دا ډیزیز کاز کوي. نو دې ته موږ پلانټس وایرس ویلی شو. ټوبیکو موزایک وایرس، شوګر کین وایرس اینڈ مینی مور. تاسو ځان له دې اگزامپل نور کتای شي. اوس بکټریوفیج وایرس، د وایرس دیٹ کین کاز ډیزیز اونلی ان بکټیریا،
چې په بکټریوپیج هر هغه وایرس دی چې هغه زموږ سره ډیزیز کاز کوي په څه کې په بکټریا کې، نو هغې ته موږ بکټریوپیج وایرس ویلی شو. دا زموږ سره آن د بیس اف هوسټ دی. انشاءالله امید دی چې په دې ویډیو کې به تاسو دا زده کړئ. اوس که ستاسو دا کوېسچن یا اسی اخر کې دغه کوم چې انیمل وایرس پلانټ باندې ولې اټیک نشي کولی، ځکه نشي اټیک کولی یا پلانټ وایرس په بکټریا باندې اټیک کوي ځکه چې د دې دپاره دا انیمل وایرس په د انیمل دپاره هر ارګینزم دپاره یا د هر هوسټ دپاره دا به سپیسیفیک وي، سبای سپیسیفیک وي. دویم بل خبره دا ده چې زموږ سره د انیمل وایرس دی که نه، نو د هغې دپاره په انیمل کې یو سپیسیفیک زموږ سره صحیح ریسپټر وي په دې سیل کې، په دې سیل ممبرین باندې، نو د دې لپاره سپیسیفیک وي، نو هغه راشي هغې ته انټنګل شي، هغې ته اټیک شي او هغې کې بیماري خوره کړي. نو که دا انیمل وایرس په پلانټ کې نو دې ته ډیزیز نه خوري ځکه چې د دې لپاره دلته زموږ سره د دې سپیسیفیک ریسپټر نشته، بلکې د انیمل زموږ سره د دې دغه وایي که نه مشینري وایي چې کومه د دې ریپلیکیشن پکې کېږي په سیل کې چې کومه ما تاسو ته بلو دغه مشینري ویلو که نه، بایولوجیکل کومه مشینري وه. د انیمل او د پلانټ وایرس یو خو سیل جدا دی او بل د دې مشینري جدا ده، نو ځکه انیمل په پلانټ وایرس باندې دا اټیک نشي کولی. او دا یو اخر کې یو معمولی یو کانسیپټ و. انشاءالله امید دی تاسو به زده کړي. کوم سټوډنټان نه پوه شو نو زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شئ. تھینکس.